نوري بريخ وطي وطني بريخ ومي جابان بريد راز افغانستان جولكا قاب داتس خبرو داتس خبرو چه افغانان دمرا بي غيرتا بي وجدانا بي زميرا خط شوي خلق دي داخ بيچارة چه خبرو خود دا پا مغا وقتي پا پا دوزارا پا دوزارا پا نهم کال کی پا دوزارا پا نهم کال کی پا نورگل کی منگوال چه چه داخ داد دا وس قوم ده والله العزيز کدی وساتي دا بی غیرت په وجدان قوم ده په والله العزيز کدی وساتي په خدای قسم دي تا په وینو باندې په پیسې اخلي په تا به پیسې اخلي تا به خرڅي تا به وژني خو دوی به خپل هغه خپل ښځې مردارې ښځې مردارې مور ته د دوه روپۍ په تا په سر چې هغه دوه روپۍ اخیستي د هغې په بدل کې به خپل جامې وروړي دا مورته ګاونډ تا ته لګه دوی دومره بې غیرته دي چې د تا په وینو باندې به بېګاته خپلې ښځې ته کالي وروړي خپلې ښځې ته به جامې وروړي دا دومره ته اوس د لقوم دی زه نن د هېڅ زه نن د تا په قوم شرمېږم لعنت دي شي په تا باندې ننګرهاریه په خدای قسم په تا دې لعنت شي تا په وجدان دې لعنت شي که نه رانې نن راوځي او دا ولایت پاسې راکړي لنډه اوږده خبره ده دا شنټغی والي او دا د قومندان د امنیې سره دې دا د امنیت ملي دا دا پسکن رئیس دا دغره شوټره ږیره چې پرېږده همدا ماسې راکړي ورته وایې یا د غني نه وغواړئ دغلته ای د افغانستان رئیس جمهور غني که په تا کې رښتیا هم سړیتوب دي که په تا کې د افغانستان سره زره مینه وي ته به دې نن د ننګرهار ټول ولایتي شورا به لغوه اعلان کړي د ننګرهار دا جاسوسان رئیسان دا والي دا جاسوس دا بل دا بل دا قومندان د امنیت دا به ټول نن به هلمند ته لېږي نن به بدخشان ته لېږي نن به بل ولایت ته لېږي نن به بل ولایت ته لېږي تا که تا کې د افغانستان د ولس سره مینه وي دا د افغانستان رئیس جمهوره ته به دا کار کوي نن عبدالواحد والي چې روغ انسان وي ته د امنیت غوښتنه بیا کړې وه ته ته به امنیت ورکړې وې هېڅوک هم روغ نه دي پاتې په ننګرهار کې په والله العزيز په ننګرهار کې څوک روغ نه دي پاتې که رئیس دی جاسوس دی که قومندان د امنیت دی جاسوس دی که والي دی جاسوس دی که رئیس د امنیت دی جاسوس دی ټول ته اوسان دي ټول بې غیرته ټول بې وجدانه دي یو د ډاکټر ناکامورا د پاکستان حکومت په هغه وخت کې غوښتل چې دا ووژني په 2009 کال کې چې کله په ننګرهار چې کله د دغه بل ملګری په نورګل کې مړ که په هماغې وخت کې د وژنې سیستم روان و خو بیا وساتل ځان یې وساتو د ولسونه وساتو نن په ننګرهار د ولایت په سل متره کې دا په قتل رسېږي په سل چا مړ کې په سل متره کې ته راځه د ما د کور په مخ کې په سل متره کې څوک ووژنه چې زه تا څه زه ته مانه څه رقم بچ کړم ژوندی پاتې کېدای شي هېڅ مانه امکان نشته چې ته مانه ژوندی پاتې شي ته د ما په سل کو د کور په سل متره کې بیا د ما د ولایت په سل متره کې ته یو داسې شخ وزنې چې هغه د افغانستان اتل دی هغه افغان و افغان هغه دغه وطن جوړ کړي هغه ننګرهار جوړ کړي هغه د تا د مردارې خیرنې بې شرفه ښځې ته جامې نه وي کړي ای تا پټي نه وي کړي ای تا جامې نه وي کړي ای تا ته اوبه راوستې تا ته کانال جوړ کړي ته لاړ شه تاسو لاړ شه هغه دښتې وګورئ په هغې دښتو کې سپېدې تنګې ننډه کېده ای تاسو انسانانو ته اوبه راوستې انسانانو ته په هغه دښته کې سپې د تندې مړه کېده خو ولې دې سړي تاسو ته اوبه راوستې تاسو ته پټي جوړ کړه ځمکې تاسو د هغه کارونه وګورئ چې هغه په خپله تیږه راخلې او هلته کېږدي هغه په خپله تیږه راخلې هغه کېږدي هغه په خپله بلډوزر ته ورخېږي بلډوزر چلوي په خپله په تاسو کې دومره اتل نور نشته د افغانانو والله العزيز چې په تاسو کې اتل نور نشته تاسو نور ټول ختمې ټول جاسوسانې ټول بې غیرتي وجدانونه مو مړه دي ضمیرونه مو مړه دي نور مرګ وغواړئ ځان ته په قرآن په خدای قسم ځان ته مرګ وغواړئ لاړ شئ ځانونه مړه کوي همدا اوس یې مړه کوي کنې پر پدر دې لاړه شي چې دا د مانه شروع نه کوي زه م یو افغان یم زه به تاسو په مخکې خودکشي وکړم تاسو د مانه وروسته خودکشي وکړئ نور دا وطن دا افغانستان دا د افغانستان نوم دا یو لعنتي نوم دی دا ختم کوي دا نور ختم کوي دا په دنیا کې رښتیا هم یو لعنتي قوم دی په دنیا کې یو لعنتي بې شرفه موجودات دي چې په دې دنیا د ځمکې په مخ باندې دا راپیدا شوي د ځمکې په مخ دا راپیدا شوي دي دا دنیا ته ناسور دی والله العزيز چې ناسور دی
کام چې دی مولا په کونه دی مولا په خوله کوم کار کړی دا دنیا ته ناس نور دی نور دا نور دی وطن آبادی دا نور دی وطن آبادی نه غواړي دا یتیمان جوړول نه غواړي دا نور یتیمان جوړول نه غواړي دا تاسو غلامان کوي دا تاسو شرمئ ای تاسو ښځې غلامانې کوي ای تاسو بچیان غلامان کوي لعنت دې شي پتا باندې لعنت دې شي پتا سو باندې په والله العزیز نن د تاسو د ژوند لپاره شرم دی نن د خدای پاک په تاسو قهر نازل کی نن د الٰه العالمین په تاسو قهر نازل کی نن د خدای پاک په تاسو باندې هغه عذاب نازل کی چې په لوټیانو عادیانو سمودیانو باندې نازل کړی و نن کدی ننګرهار په اداره کې لږم شرم یي کدی ننګرهار اداره لږ شرم هم ولري نن به ټول استعفاګانې ورکړي نن داسې خبر نه وه چې نن داسې کوم عادي کس په ننګرهار کې وژل شوی نن قومندان نه دی بړ شوی ملا نه دی بړ شوی نن د ننګرهار دپاره د جاپان نه یو راغلی داسې یو اتل تاسو مړ کوئ نن تاسو په قتل ورسوئ چې هغه د دغه ولس دپاره ټول عمر قرباني کوي د دغه ولس دپاره د دغه ننګرهار دپاره د دغه افغانستان دپاره هغه په ډېره مینه باندې د افغانستان طبیعت واخیستو کنې څوک څه کوي د افغانستان طبیعت د افغانستان طبیعت بلد شي د افغانستان ژوند بلد شي په افغانستان کې اوسېدنه بلد شي خو زه په دې مظلوم ملت باندې ډېر خفه یم په دا بېچاره ولس باندې ډېر خفه یم چې د ننګرهار جاسوس چارواکو د ننګرهار جاسوسانو چورواکو زورواکو دې غلو غني غني خبرې اورې که نه اورې غني اورې تا د ننګرهار دوسان غونډ مارجې ته بدل کا غونډ هلمند ته بدل کا غني اورې که نه اورې اورې که هر څوک نن شپه لایف نه کوي او هر څوک د غني نه دا نه غواړي چې دا د ننګرهار چارواکي هلمند ته بدل کا لعنت دې شي ورباندې په هغوی دې لعنت شي چې په دا لایف نه کوي چې دوی به د ننګرهار دا دوس چارواکي دا بېغیرته چارواکي دا جاسوسان دا به د ننګرهار نه بدلي دا به د ننګرهار نه بدلي لعنت دې شي په تاسو باندې نن دې په تاسو د خدای قهر رانازل شي تاسو د هغو یتیمانو خواخوږی مړ کړی چې پلار به سهار په نیمه شپه کې راجګ شو د اوبو پسې به د کونړ سیند ته روان و نن تاسو چې هغه نن کور ته اوبه ور ورسولې تاسو هغه نن په قتل باندې ورسوه تاسو نن هغه مړ کړی تاسو هغه نن ووژو د دوه روپۍ په خاطر په هغې روپۍ به تاسو بېګا ته خپلې ښځې ته سرخي ویسئ سپېدې به ویسئ بیا به تاسو ورکوئ چې ما ته یو کس راکړه ای دوسانو ای بېغیرتو ای دوسانو دې نه که خبر دا ده بازار ته ر وباسئ همدغه ښځه مو بازار ته ر وباسئ چېرته ورباندې خلک وخېژوئ روپۍ یې درکوي پیسې یې درکوي د افغانستان ځوانان وږي ځوانان دي په والله په 10,000 روپۍ یې درته غوي ای دوسانو زنګ مه وهه چېر څوک یې زنګ مه وهه ځه ورک شه ما ته دې وخت کې زنګ مه وهه ای دوسانو ای بېغیرتو نن والله العزیز انسانیت ژاړي ما دې په خدای قسم شي غونډه دنیا که په غونډه دنیا کې خلک خبر شو چې ناکامورا یو هغه شخص چې د ننګرهار د آبادۍ دپاره شل کاله هغه خو هغه هلته لوډرې وچلولې هغه هلته لوډ بلډوزرې وچلولې نن که دا خبر شي زه په تاسو به لعنت وایي ای تاسو په مسلمانۍ به لعنت وایي د تاسو په انسانیت به لعنت وایي د تاسو په دې خراب فکر به لعنت وایي ما
نور وسنه لرم خو که هر څوک دا لیکنې نه کوي چې ډاکټر غني د ننګرهار ټول چارواکي هلمند ته بدل کړه د ننګرهار ټول رئیسان تا ته اوسان د بې غیرته بې وجدانه دا ټول په بدخشان او تخار ته بدل کړه نو هغوی د خدای ووي وخت نشته چې دا لایفونه او دا خپرونې به نه کوي نن په ننګرهار قیامت والله العزیز نن په ننګرهار قیامت راغی نن د ننګرهار خلکو ته شرم پکار نن والله هغه یوه ویاله چې د کونړ د سیند نه دې هغه ته د ننګرهار دې دښتو ته راتېره کړې ده هغه ویاله په افغانستان کې د تا په تاریخ کې دومره خدمت چا نه ده کړی د تا په ژوند کې دومره خدمت چا نه ده کړی وته د پاکستاني ملا مرتګو نه فتوا اخلې چې لاړشه ناکه مرا مړ کړه ته د هغه نه فتوا اخلې ولې په کوم دلیل باندې ته مړ کړې ما ته دلیل ووایه خو که کافر و په دې ملک کې اوسېدو ای چا ښځې ته خو نه و ورغلی ای چا مور ته خو نه و ورغلی د چا خور ته خو نه و ورغلی ای چا